دعوا ما بأيديكم لحظة هنالك من حاصر الفقر حالا أب يأكل الجوع أبناءه ويلقي الشحوب عليهم هزالا. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام د یتیم او سرازم ستاسو اور ستاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا. او ملګرو څنګه تاسو وینئ نو بوسول نه راغلی نه خو سارویم ساتلی دي چې بوس ورلويسو او تاسو به کتلی وي بوسم ډکړه یو بوج نیمم هم ډکړو د ملګرو سره کار وکړو. دا بوس ته چا دي د کم ځای نه راغلی دي. د دې ویډیو مقصد څه دی؟ د یتیم आवाज دا نوم پکې ما ولي واغستو. د دې بوسونه چاته څومره پیدا ده، کومو بچیانو ژوند جوړ شوی دی، دا روزګار د چا دی، دا ټول سوالونو جوابونه به تاسو ته درکو په دې ریکارډینګ کې زموږ سره اوسئ. ښه ملګرو د هغې خپلې خور سره ناست یو او څنګه چې موږ تاسو ته ویلي وو چوکیاتن کې کوم پروګرام تاسو ډېر زیات جوړولی وی، ډېر زیات دردونه یې درکړي وو، ډېر غمونه یې درکړي وو. عمر بچی هم دا وخت زما سره موجود دی. عمر بچی کم چې د مدرسه کې وهل خوړلی وي زما پر چکلک نه او سکول په اظهار نه و، دا نو مختلف تکلیفاتو په دې قرباني ډېر زیات دردونه. ځکه علاقه داسې ده چې غرایزه علاقه ده، مزدوري دلته نشته، هېڅ نشته او زموږ سره زموږ هغه خور ناسته ده، هغه بچیان هم ناست دي. ګورو چې د دوی دا کم کاروبار ورته موږ روان کړی دی، کومو غیرتمندو پښتنو ستاسو غونته کې ښایسته او ښایسته ورونو او د وطن په سیمه مینو پښتنو کمې پیسې رالېږلې دي خپلې خور له په هغې باندې چې کوم روزګار روان شوی دی. تاسو چې څونه په مینه پیسې رالېږلې، آیا دا خور د هغې نه دومره مطمئن ده؟ د دوی دا روزګار څنګه چلېږي؟ دا څومره خوشحاله دي؟ د دوی په ژوند کې بدلاو څومره راغلی دی؟ دا ټول تپوسونه کوو د خپلې خور نه. خورې السلام علیکم. وعلیکم السلام. خورې دا راته ووایه کوم ستاسو دا ورور چې کاروبار کوي تاسو دپاره څومره ورځې شوې چې ابوس یې راوړي دی، کار روزګار یې څنګه دی؟ ستاسو په ژوند باندې څومره بدلاو راغلی، څومره خوشحاله ستاسو په ژوند کې راغلی؟ ډېر زیات خوشحالي راغلي او بس دا لسمه ورځ شروع ده چې دا ابوس کاروبار یې چالو کړی دی او ډېر خوشحاله، ډېر خپل په دې کاروبار ډېر زیات خوشحاله یو موږ. او دا ورور بس ناز د غریب دغه کوي، کاروبار دغه کوي چې دې کې څه دغه جمال هم ترې دغه کوي او خپل ځان هم ترې دغه کوي، دا په دوکان کې ناز دی او بس ډېر زیات خوشحاله یم. بس دوا کوه ماښام زما بچي کیني دواګانې که تاسو یادوي په مخه دواګانې کوي، نو ختمونه شروع کړي دي دواګانې کوي. خدای زموږ دا کاروبار هم وچلوي، خدای زموږ دې وروڼو هم خدای د عمر او زندګي ورکړي، دومره زموږ پسې دغه شو، زموږ پسې راغله، زموږ کاروبار یې دغه کړل. ډېر زیات خوشحاله دي زما دا بچي. سورت یاسین ختمونه مسافرو له شروع کړي دي خورې تاسو؟ او شروع کړي ده بھاجان. تر کومې وی په دعاګانو کې یاد ساتئ؟ بس په مخه دواګانې کوو، په مخه چې څو پورې زموږ دغه زندګي او څو پورې زموږ دا بچي دغه بس تاسو به یادوو په دواګانې کې، مسافر ټول به وروڼه یادوو مونږ. هغه هم ټول خورې د دعا ارزومند دي ځکه څوک په جیلونو کې دي، د چا د ویزو مسلې دي، د چا څه دي، د چا څه دي، څوک د مور و پلار د دعا دپاره ارزومند دي، څوک د خپل ژوند دپاره دي. نو بس کوشش کوئ هغه خلک په دعاګانو کې مه هېروئ. دواګانې کوو موږ هم دغه دواګانې شروع کړي، زما دغه مشره لور بینه دواګانې شروع کړي دي، دا مدرسې ختمونه په مخه کوي او زه ورته وایم دواګانې کوم، ما خو سبق نه دی، زما دا بچي سبق ځي وایي مدرسې دغه کوي، په مخه دواګانې کوي مسافرو ته. عمر بچی چې سکول ته ځي پیسې ول ورکړي؟ او ورکوم اوله اوس خوشحاله او نن مې وله 50 روپۍ ورکړي مال دغه صدقه و دغه ځان لاغستل او 20 روپۍ ترې راوړل او 10 روپۍ هلته لګولي او ورکوم اوله پیسې. ډېر زیات دوا کوي عمر زما، ډېر زیات. څه تمه لرې خورۍ ورور دی وایي دی له به لرګي هم راوړو ځکه یو ټرک بوسې راوړی دی وایي لرګي به پکې راوړو، سیمټ به اچوئ، دا کار به ډېر زیات ښه شي. نو امید دې شته چې دا ژوند به بیا ډېر زیات خوشحاله طرف ته شي؟ الله نه به امید ساتو. نو بس لږ لږ به دا اوس بوسو کاروبار هم شروع کړی چې بس دې نه پس به لکه لرګو اراده هم ده او د بوسو دغې د سیمټو او دا ویل دې ته زموږ اراده شته دا به هم راوړو. الله دې وکړي چې ستاسو په ژوند کې ډېرې زیاتې خوشحالۍ راشي او بل ځل له مونږ راځو هسې چېرته په دې لاره تېرېږو او ګورو چې ستاسو دا کار هم ډېر زیات کامیاب وي او الله دې داسې هم وکړي چې کال له راځي د زبرګي میاشت او تاسو ښه ډېر تېر زکات ایستې او بیا مونږ ته ټلیفون کوي چې راشه کم نور چېرته یتیمانان نو زنګ د طرفه هم دا لږ زکات ورکړو. نو زه خو به د هغې ورځې ډېر زیات منتظر یم انشاءالله. خدای دې راله ورکړي او چې مونږ بل چاله ورکړو چې مونږ هم پکې یاد کړو، څوک یاد کړو انشاءالله. ولې به نه ورکوو؟ خدای زموږ دا کاروبار روان کړي او دغه دواګانې به کوو چې مونږ به بل چا باندې هم زړه سېږو، ولې چې مونږ باندې تېر شوي ده دا سختي سختي او مونږ به بل داسې غریب یتیمانان وینو نو هغې باندې مونږ زړه سېږو
ولې چې موږ باندې تېر شوي چې موږ باندې نه تېر شوي نو بل باندې موږ نظر سي موږ باندې تېر شوي دا ده سختي موږ باندې. چې څنګه خیم کار چې کوم روان کړی دی بچو سودا موده خرڅېږي مدرسې ته ځې اوس خوشحاله یې نه څه ته خوشحاله یې بچو هر څه ډېر هر څه ډېر دی کار چې کم کېږي کمې پیسې ګټي اوس په هغې باندې ځانه جامې پیزار مدرسې هر څه چې کم نیمګړتیا ضرورت هغه پوره کېږي خپلو ترکانو ته به دعاګانې کوې بچې کومو خلکو چې پیسې را لېږلي او تاسو له ډېرې زیاتې خوشحالۍ را لېږلي ټول نه کوو څه به ورته وي خدای دې کامیاب کړي خدای دې له عمر ورکړي. مره بچې څنګه خیم سکول ته ځې مور دل پیسې درکوې اوس اوس چې سکول ته ځې پیسې دل هم درکوې هر څه پوره کېږي نو خوشحاله څه دعا کوې هغې مسافرو ته چا چې پیسې را لېږلي خدای دې ولې عمر ورکړي. او هغه استاد خو د سره مو اوس ډېر ښه دی که نه بچو کوم چې ویډیو کتلي وه تا ته وایي چې څه ضرورت یې بدله کومه څه خو درته وایي نه اوس څه نیمګړتیا شته نه هغې ترګانو ته به څه یې ورته وایي اوس هر څه ډېر تېر دي داسې ورته ووایه شاباس هر څه ډېر تېر دي زیاته وګوره ورته هر څه ډېر دي هر څه ډېر دي هر څه ډېر دي خملګرو ورځو به هغه ځګې ته هغه د روزګار ځګې به هم تاسو ته ښیو چې څنګه روزګار دی څنګه ځګې دی سامدن کوي څه پکې کوي خو دوی له مونږ 4.5 لک روپۍ مخکې ورکړې چې په هغې کې یو ټرک بس راوړي دي باقي پیسو باندې مې انشاءالله اوس لرګي راوړي سیمټ په راوړي هغې نه علاوه د دوی زموږ سره 33,723 روپۍ چې کومې پاتې نو هغې خپلې خور ته دا زه 33,725 روپۍ حواله کوم انشاءالله او مخکې هم ستاسو سره پروګرام جاري دی د روزګار ځای له به تاسو بوځو زموږ سره اوسئ خورئ هغې پیسو کې چې کومې پیسې پاتې وي نو دا مې دله هم راوړي دي او هغه مسافرو ته څه خپل طرفه به څه پیغام ورکوئ څونه دعاګانې کوئ یاد ساتئ هغوی ته به څه وینا کوئ ډېرې نه کوي چا چې ما زما په بچو باندې زړه سېزلی چا چې زما په بچو دغه رحم کړی دی یا الله وایم خپل په در نه وله ورکړي او هغه دنیا مو ته رڼا کړي او دا دنیا مو ته رڼا کړي او څه حاجات او څه مجبوري نه خدای وله پوره کړي او په څه دغه څه مشکلاتو کې نو خدای دې دغه کړي مشکلات یې آسان کړي په زړه چې حاجات خدای دې پوره کړي خو دعا به ورته کوو ګنجان خملګرو دا زموږ پروګرام د یتیم اواز دیر چوکې اتن چې کوم تاسو وکتو او د دې بچیانو خنداګانې هم تاسو ولیدې خوشحالۍ هم تاسو ولیدې حالات ډېر زیات بدل دي بدل ځکه دي چې کله اوس رالم نو هغه بچی راله په لاره کې مخې له راله هغه د چپس ورسره هم په لاس کې دي او پیسې ورسره هم په لاس کې دي ډېرې زیاتې خوشحالۍ الحمدلله په دې کور باندې دي او د دې د خندا د دې د خوشحالۍ تاسو ولیدې کوم چې تاسو تیر پروګرام کتلی دا مشره لور مې بیماره ده داسې بیماره ده د اپنډیسیټ پریشانې شوې ده په سختو پردي بل چا نه مې په قرض 3,000 روپۍ راواخېسته او دا مې هسپتال ته ورسوله او دا 2 میاشتې کېږي اپنډیسیټ پریشانې شوې دا اوس چې ناسته ده دا هغه قرض روان دی نو خلک راځي وایي پیسې راکوي مال نشته را سره کله چې را سره وي ستا پیسې به زه درکړم زمونږ دا عمر بچی چې کم د دې کور دقه یو بچی و د دې سیالو بچی و او هغه جړله وی پرچکلک باندې استاد وهلی یم پرچکلک را سره نه و چې 140 روپۍ په دې کور کې نه وي زمونږ د هغې خوریانو وینا دا وه د هغوی د جامې د پیزارو تکلیف وی چې دلته کې یخني شي او کور کې چای روټۍ هم نه وي نو ژوند ډېر زیات د سختو سره وي الحمدلله اوس هغسې حالات نه دي اوس د دې بچیانو حالات تاسو وکتی شئ چې په دې لار باندې کله موږ له دوی اوس مخې ته راله نو دا بچی اوس کور ته راله ځان یې چپس اخیستې دي پیسې میسې ورسره دي چې د دوی د ژوند ضروریات و چې په هغې کې د دې کپړې د دې پیزارونه د دې بیګونه سکول بیګونه د بچیانو لپاره قرآن مجیدونه سپارې چې څه ضروریات الحمدلله خو ته موږ راوړي اوس دوی د خپل روزګار خاوندان دي د خپل کار خاوندان دي زموږ د خور وینا تاسو واورېده وایي موږ باندې ډېرې سختې تېرې شوې دي موږ سره د دې خبرې احساس شته موږ به کوشش کوو چې په معاشره کې په بل چا باندې سخته وي چې د هغه سره هم موږ مرسته وکړو او زه د هغې ورځې په انتظار یم چې ورځ به داسې الله تعالی راولي چې زموږ دا خور به کښېني او دوی به خپل حساب کتاب کوي او په چمګاونډ کې به بل انسان له زکات ورکوي ملګرو زموږ سره اوسئ پروګرام زموږ ختم نه دی ښه ملګرو زموږ سره ظفر ور موجود دی کم چې دغه یتیمانانو بچیانو ماما دی او دا بوس دلته خرڅوي د هغوی دپاره محنت کوي خپله به یې هم دلته کې څه دیاړي مزدوري کوله
اوس الحمدلله دې ته ناست دی ځان له به هم څه کوي دې بچیانو له به هم څه کوي د دنیا اوسو تپوسونه کوو چې کم کار یې روان کړی کم روزګار یې روان کړی په هغې کې دغې بچیانو په ژوند باندې به څومره اثر غورځېږي السلام علیکم وعلیکم سلام جی زبر بھائی دا راته ووایه چې د روزګار هم روان کړی دی څونه ورځې وشوې د دې تقریبا جی 2 هفتې وشوې 3 هفته روانه ده ښه کار څنګه دی ګزاره کېږي بس شکر الحمدلله ګزاره کېږي او زموږ نوی روزګار دی او بس انشاءالله مخکې چلیږي ورو ورو ګزاره گنجایش پکې ښه روان دی او بس چلیږي انشاءالله څونه بوس ترې راوړي ده دا مې یو ټرک مې اړولی دی او اوس 80 منه بوس وتی دی او نور باقي به انشاءالله اوس هم وځي او بل ټرک اډر مې ورکړی دی ابه راځي یو ټرک کې سل یا نیم سل پاتې کېږي په بوج کې 120 130 دا راته پکې دلته پاتې کېږي که چې ټرک وځي نو څونه پیسې 100,000 روپۍ به یو ټرک ګټي انشاءالله دغه به په دې 120 کې چې شي نو 20,025 دا راته پکې انشاءالله دلته پاتې کېږي دا که په میاشت کې مثال دا کار ښه شي د خیره سره 2 ټرکه بوس وځي نو 15,000 روپۍ به څنګه هغه خور له ګټلی کېږي انشاءالله بالکل به ګټلی کېږي او اډر مې ورکړی دی د لرګو دپاره مخکې مونږ روزګار پروګرام ستاسو مشورې مطابق به مونږ کوو او هغه به هم چلوو او د خپل بوسو به هم اډر مې ورکړی دی بل ټرک به انشاءالله راځي اوسه کسټمر در سره څنګه غټ غټ کسټمر داسې څه جوړ شوي دي یاره بس ګزاره کوي چترال ته مې اوس اډر ورکړی دی او ګاهک مې برابر کړی دی هغه به هم انشاءالله اوس لکه راځي او هغه به هم لکه بوس اوچتوي او انشاءالله مخکې به زما روزګار دی نه پخوا ښه چلیږي چترال نه دې لکه اډر اخیستی دی اډر مې اخیستی دی جي مخکې مې اډر اخیستی دی اوس به زمونږ کار مخکې هغو ته سپلایي زه ورکوم اوسه چترال ته دا یو ملګری در سره دلته کې په دیاړی کار کوي او دا را سره دلته په دیاړۍ باندې کار کوي او مزدور دی را سره مزدوري مې را سره کوي او بس کار روزګار دی دا را سره دلته په دیاړۍ باندې کوي مقصد کوم پروګرام چې چلیدلی په هغې کې د هغې یتیمانانو بچیانو هم رزق شو ستا پکې هم کېږي او د دوی پکې هم کېږي انشاءالله بس زمونږ هم پکې رزق روان دی د هغو هم پکې رواني او بس هغو له به هم ګټو او ځان له به هم پکې غریبي ده دا به پکې موږ ځان نه پیدا کوو هغو له به هم پیدا کوو کومه ویډیو چې چلیدلې وه مسافرو پیسې را لېږلې وې ستاسو د هغې خور د هغې بچیانو ډېر زیات بد حالت و چې هغه بچې د پر چکلک ته لاسه استاد وهلی و را لېږلی و هغه خلک به هم تر کم حده په دعاګانو کې یادي ډېر همیشه به په دعاګانو کې یادوي او همیشه به لکه په ستونزو کې او په دغو کې به یادوي او دواګانې به ورته کوي ستاسو به څونه په دعاګانو کې یادي او موږ به هم ډېرې دواګانې کوو تاسو ته به هم دواګانې کوو هغوی ته به هم دواګانې کوو او انشاءالله د هغو د آخرت او دنیا د دواړه ښایسته کړي او الله دې د هغو مخې روانې کړي او زموږ سره او انشاءالله موږ د هغو دپاره ډېرې دواګانې غواړو او ستاسو دپاره موږ ډېرې دواګانې کوو مطمئن یې دا کم روزګار چې روان کړی انشاءالله دې بچیانو رزق به پرې پوره وي که خیر انشاءالله موږ به مطمئن یو او د دیو به ګزاره انشاءالله ډېره ښه کېږي او د دې نه باخوا بهتره روانه وي او بس خپل غریبي ده خپل روزګار دی موږ به په دې طریقه کوو ښه څنګه چې مې ته وایي انشاءالله د میاشتې خو به یو تاسو حساب کتاب برابروئ چې دا خور څونه پیسې رسي نو د هغې به تاسو دفتر ته باقاعده میسج ورکوئ چې آیا دوی له موږ په دې میاشت کې دونه پیسې ګټلې دي او دا م ورله ورکړئ او خپل حساب کتاب به هم پوخ ساتئ د خپل ځان سره ځکه چې دا یتیمانان دي نو حلال رزق ګټل رزق حلال چې دی دا عین عبادت دی نو داسې کار کوه چې ستا د بچو څه حق کېږي چې هغه ترې خپلو بچو لوړی او چې د هغوی څه کېږي چې هغه هغوی ته میلاویږي انشاءالله د هغې چې څه کېږي هغه به موږ هغو له ورکوو او زموږ د څه مزدوري او غریبي پاتې کېږي هغه به موږ استعمالوو او باقي چې د هغه څه کم کېږي هغه د هغه حق دی هغه به موږ هغې له ورکوو دې ځای کې ته څه نوم وایي دا خاص کم ځای کې چنګ ولاړ دا خوږو اوبه دي خوږې اوبه ښه ملګرو دا پروګرام د یتیم اواز چې تاسو کوم وکتو او ستاسو د مسافرو هغه غیرت ستاسو هغه مینه محبت چې په هغې باندې یو ګاډی رابوس راغلی تاسو ته دا شاته ټوله ایریا به ښکاري چې دا غونډه د بوسو ډکه ده دا داسې ماته ښکاري چې تقریبا یا 10 یا 8 دوکانونه یې په یو ځای نیولي دي هغه بوجونه ډکېږي او الحمدلله یوازې پکې د هغې بچیانو نه زموږ د دې رور رزق پکې هم دی یو سره چې دا کم ملګرې دیاړي کوي د هغه پکې هم د بچو رزق دی انشاءالله چې ډېر زیات په مطمئن یې د دې پروګرام نه هغه بچیان به ډېر زیات خوشحاله وي د هغوی به راتلونکی ژوند ډېر زیات په خوشحالو سره وي د خپلو ځانونو ډېر زیات خیال ساتئ ملګرو او دا ځګۍ چې دی دا د خوږو اوبو نه تقریبا یو 500 میټر بره دیر طرف ته چې کله ځئ نو په هغې اولني موډ کې دا راځي تاسو ته که تاسو هم چېرته کې کور ته لرګي وړئ بوس وړئ نو کوشش کوئ چې د دې ځای نه وړئ ځکه چې په دې بوسو کې د هغه یتیم بچي 200 روپۍ دي کم چې ډېر زیات په سختو سره نو په خصوصي توګه زه
د دیر د دې خواوشا علاقو غیرتمندو پښتنو وروڼو له دا میسج ورکوم چې کوشش کوئ چې کله هم تاسو خپلو څاروو له بوس وړئ نو کم خوږو اوبو نه بره چې دا د بوسو سټاک دی د احمدالله خان د بچیانو دپاره چې د دې منافع به هغې یتیمانانو بچیانو ته ځي او هغه به ستاسو زموږ او ستاسو یو صدقه جاریه په تور استعمالیږي. ملګرو کوشش کوئ د یتیم بچي اواز جوړ شي، د اخلاص اواز جوړ شي، ځکه چې اخلاص د ډېر بېوس اواز دی. دا خپلو ځانونو ډېر زیات خیال ساتئ. د کیمرامین عمرات سره الیاس سهار الله ورکوي اجازت د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.